اے زمنگ سمر مہربان اللہ دے زمنگ سمر مناناک اللہ دے زمنگ سره چه خطاب قران کې کوي الله زړل خوشالي ګم مونږ ته قران کې سوي مونږ ټول کارونه غلط کړی نو مونږ ته چې اول نه خبره شروع کین مونږ ته وی یا ایها الذین آمنو یا ایها الذین آمنو رټیم نه پیغور نه راکئ سپک خبر راته نه کئ دسی خبر نه کئ چې مونږ پیو کړی مونږ پیو دردی او زمنګ نه تشکو گیل راشی راته سوي یا ایها الذین آمنو اے د ایمان خاوندا اے مومن مسلمانا ګور دا کار دې سم نه دی ګوره ګور دا کار مکوا ګور دا کار وک سمره په خوګه له هجر سره خبرې کئ سمره په نرم له هجر سره خبرې کئ سمره په مین را سره خبرې کئ سمره په مین دعوت راکئ سمره په مین مخاطب کئ سمره په مین وې ما ته متوجه شي چرته غلطه چرته سپک خبره قران کې نشته یا ایها الذین آمنو زم الله یو دا د مین جمله دې بس ته چې سمره په مین راته आवाज کې دون ګناګار تا چې مونږ ټول عمر په ګناهونو کې تیر کو ټول عمر مونږ په خطا کې تیر کو ټول عمر مستا په نافرمانی کې تیر کو او بیا چې کلم مخاطب کې په آمنو سره د ایمان په د تقوا په د هدایت په ذریعہ مونږ مخاطب کې اے د هدایت خاوندانو اے د تقوا خاوندانو اے په زرګانو نیکانو ولی دا کار دسی کوي ولی دا کار نه کوي قربان الله ته څومره مینه ناکي قربان الله ته څومره خی الله ته څومره رحم او کرم کې او بیا هم چې معمولی مصیبت راغې زما په تا باندې اعتراض دی زما ستانه شکوه ده زما ستانه ګیله ده دا چال د شیطان دی چې مونږ په خپل الله بدګمانه کوي.